بسم الله الرحمن الرحیم بلاخره یوې دامې وروسته ولسمشر غنی د مشورو پروسه پیل کړله. د تېره ورځ د ښاغلي سیاف او ښاغلي کرزي په ګډون له یو شمېر سیاسي او جهادي مشرانو سره وکتل. په هغه کې ډاکټر عبدالله او ښاغلی خلیلي هم وله. د ارګ د وینا پاڼې له مخې دا د سولې په هکړه سلام مشورو یوه ناسته وله او پروسه وله چې شروع شوې ده او د نظر د یووالي دپاره دغسې غونډې رابلل کېږي. هلته د سولې په هکله خبرې اترې شوې دي. دا خبرې اترې او مشورې په داسې وخت کې کېږي چې ښاغلی خلیلزاد کابل کې د ولسمشر غني سره به ډېر ژر وګوري. هغه به د سولې د روانې پروسې څرنګوالي په هکله او دا چې بل پړاو کې طالبانو سره په دوحا کې ګوري د هغه د جزئیات په هکله د ښاغلي غني سره خبرې اترې ولري. دا خبرې اترې هم په داسې وخت کې دي چې د کابل واشنګټن اړیکې د ښاغلي محب تر څرګندونې وروسته نسبي ترینګلې والې او اکثرا امریکایي چارواکو د افغانستان د سولې په هکله داسې ښودله چې هېڅ هم پټ نه دي شوي. خو د افغانستان حکومت لا هم خپل اندېښنه پر خپل ځای درلودله او د بشپړو جزئیاتو غوښتونکي ولی اخواته د سیاسونو هلې ځلې هغه سوي چې حکومت ته ډېرې مطلوبې نه وي او اندېښنه یې په هکله درلودله. اوس چې د ښاغلي کرزي سره کېناستل او د هغه رنګه هغه نورو څېرو سره او احتمالا د ځینو سرچینو په حواله دغسې ناستې شاید نور هم دوام وکړي، د دغسې ناستو ګټه او اغېز به څومره واوسي، څومره به په واقعي معنا سره د سولې په هکله د افغانانو نظر واحد کړي او هغه څه چې متاسفانه د یو ستونزې په توګه او د یو چلنج په توګه مطرح هغه دا و چې د سولې په هکله پراګنده هڅې ولي او دا هڅې په خپل ذات کې یو بېثباتي رامنځته کول او یا هم د سولې پروسه یې زیانمنولی شوله، ان تر دې چې دغسې پراګنده او متفاوت او متعددو هڅو حکومت اندېښمن کړی و. د ماسکو ناستې په تعقیب به په دوحه کې د اپریل په 14مه بیا افغان سیاسیون له طالبانو سره کېږي. احتمالا د افغان حکومت یو شمېر لړپوړي چارواکي هم ویل کېږي چې دې ناسته کې به د حکومت د استازو په توګه نه بلکې یوازې د یو افغان سیاستوال په توګه هلته ګډون وکړي. خو دا خبر لا تایید شوی او دقیقه شوی او کره شوی نه دی. په هر صورت د مشورو دا لړۍ څومره ګټه درلودلی شي واقعا که دلته نظر واحد شي څومره به اغېز ولري، د ښاغلي خلیلزاد او ښاغلي غني پر خبرو به دغسې د سلام مشورو پروسه څومره تاثیر ولري، امریکایان به څومره مجبوره کړي چې افغانانو ته واقعا په واقعي معنا د پردې تر شا خبرې ونه لري او بلکې د ټولو هغه خبرو جزئیات له افغانانو سره افغان حکومت سره شریک کړي کوم چې د افغانستان په سرنوشت پورې اړه لري او د دغسې ناستو تداوم څومره د سولې پروسه بریا ته نږدې کولی شي. سلام مختوم خیر تاوده بحثونه خبرونه زه میرویس سرنگزار ته وړاندې کوم. درې محترم مېلمانه به راسره په دې مسله بحث وکړي. د غزنی پخوانی والي ښاغلی موسی خان اکبرزاده، د حزب اسلامي د رهبرۍ غړی ښاغلی عبدالجبار شلګری، همدارنګه نظامي کارپوه ښاغلی جنرال دولت وزیری، په خیر راغلی. خیر راغلی اکبرزاده صاحب، دغه وخت کې د مشورو دغه لړۍ پیلول څومره اغېز درلودلی شي؟ بسم الله الرحمن الرحیم، تاسو ته محترم شلګری صاحب، وزیر صاحب او د تلویزیون ټولو لیدونکو ته سلامونه وړاندې کوم. په دې کې هېڅ شک نشته چې د اسلام مبارک دین هم د استخارې او هم د مشورې په ارتباط باندې ویناوې لري او وایي چې څوک چې دا دواړه په امورو کې کوي چې کله شک درته پیدا شي استخاره وکړي او کله چې امورو ته چې داسې مشکل امور لکه دا اوس صلح په دې کې مشوره وکړي، نو دا مشورې او استخارې له خیر نه خالي نه دي. او همدا رقم زموږ دین حکم هم کوي، حدا چې پیغمبر اکرم صلی الله علیه وسلم د الله رسول و وحی ورته کېده، جبرائیل امین ورته راته، له خطا نه بچ کېده. باوجود دې چې پیغمبر و هغه به په عمرو کې مشورې کولې. تاسو ګورئ لکه کله چې د صلح د حدیبیې صلحه نه مخکې چې هلته ورسېدل صحابه و په اصطلاح مراسمو د هغه ته پرېنښودل شول او مشرکینو مقاومت وکړه، اما غدی غم مرمن په مشوره باندې چې کله ورته د حکم وسو چې ته سرور خې د ته عمره قبول ده، نو دیغه مشورې او د نور دیغه د مرمنو مشورې او د مسلمانانو مشورې د سلمان فارس مشوره په مدینه منوره کې دا هغه یو تهداب چې موږ ته دین یې خېده. خو متاسفانه چې په دغه تهداب باندې لکه تاسو چې ویل چې روس ته له یو ځنډ نه په دې شي کې ځنډ په کار نه و، د موږ په ملک کې متاسفانه هغه شی چې موږ باید اول وکړو هغه په آخر کې کوو. دوم خبره دا ده چې د سولې پروسه ملي پروسه ده، دا دولتي نه ده لکه چې یو وزارت راسي چیرته بند جوړوي، بل وزارت راسي هلته مکتبونه جوړوي، بل وزارت د زراعت په ارتباط باندې، دا د هغې وزارتو د حکومت کار ده. اما سوله چې وروسته له تقریبا 18 کاله جنګه د سولې موږ ته یو رڼایي او شین چراغ رامعلوم سوی ده، دا سوله که حکومت وایي چې دا ټول زما کار ده او طالب ورته وایي تا سره بالکل نه کینم او دا له ځنډ او خنډ سره مخامخ کیږي، باید حکومتي چارواکي په دې حصه کې په دغه باندې قانع سي چې د سولې پروسه د حکومت په تنهایی پروسه نه ده بلکې دا یو ملي پروسه ده.
تاسو ګوري زموږ په همسایه ملک پاکستان مې مثال واخلو، کله چې د داسې کړکیچونو سره مخامخ کیږي، کله چې د هند سره مشکلات راځي، کله چې په داخل کې څه مشکلات سره مخامخ کیږي، هلته پوزیسون او اپوزیسون ټول په اتفاق سره هلته د ملک بچ کولو خبره راځي. اوس زموږ تاسو په دغه جنګ کې د ملک د بچ کولو خبره ده. افغانستان د نیابتي جګړې میدان ګرځېدلی ده او په دې کې تنها حکومت نه سوځي، که د حکومت 15 اسکار پکې وزل کیږي، زمونږ 15 تر شلو ملکانو پکې وزل کیږي. اوس څومره اغیز درلودلی شي، څومره کولی شي نظریات سره توحید حالت ته ورسوي؟ یعنی معنا دا چې اوس هم لا د افغانستان د راتلونکي سیاسي مشارکت په هکله لیدلوري ډېر متفاوت دي. داسې اشخاص او سیاسي ډلې هم شته چې د موقت حکومت او د ځینو نورو انتخابونو باندې ډېر زیات ټینګار کوي، ځین د سول لپاره نور بدلونه لري، بل حکومت د ټاکنو پر وخت کېدو همدارنګه د یو باعزت سولې معنی ورکوي. یعنی داسې چانس شته چې دغه غږونه سره یو شي او واحد نظر ولري سولې په هکله؟ زه فکر کوم چې د سولې په ارتباط باندې څوک وایي چې ښه سوله او خرابه سوله، زه د دې سره 50% مخالف یم. سوله په هر ترتیب سره چې اوسي له جنګ نښه ده. سوله په هر ترتیب سره چې موږ تاسو دوه ارزښتونه له لاسه پکې ورنکړو، چې یو ملي او بل اسلامي دي، یا اسلامي او ملي، په دغو دوو سودا ونکړو، نوره سوله په مادیاتو په ورکولو باندې یو ورور بل ورور ته په دې کې بده او ښه سوله چې خلک وایي چې بده سوله او چې ښه سوله او پایداره سوله غیر پایداره سوله، سوله په هر ترتیب په هر نوم باندې شیاده کې الله ورته خیر ویلی دی. وخت چې د خیر لفظ ورته استعمال شوی ده، سوله بې خیری نه ده. زه فکر کوم چې سیاسون مو ولیدل ښه محترمین خلک دي، جلالتمن رئیس جمهور سره ناست و، هیله مې دا ده چې نور سیاسون په دې ملک هم مطرح سیاسون دي، رئیس جمهور دا د خپلې مشورې زاویه لږ فراخه کړي، نور مطرح شخصیتونه چې په دې ملک دي او په ټولو قضایاو کې اهمیت لري دا هم شریکي. یو خبره په ډېره زغرده کوم چې ټولې دنیا زور واهه او حکومتونه هم زور واهه چې مجاهدین تجرید کړي، مجاهدین توهین کی، مجاهدین له ساحلې نه وباسي. زه په ټول ملت باندې غږ کوم تر څو پورې چې د مجاهدینو مشران، د مجاهدینو کادر، رهبری په سوله کې د افغانستان په آبادی کې، په حکومتداري کې شریک نه کی او په داسې یو سترګه ورته وګوري لکه په دومره کلونو کې چې ورته کتل سوي دي، بیا به آخر به مجبوري کې هم د دغو خلکو مشوره بکړي. تاسو پرون وکتل چې دا ټول مجاهدین کادرونه دي، محترم رئیس جمهور سره ناست و، دا له ابتدا نه ضرور وه او دا په دې کې هیڅ شک نشته چې ما واضح تکرارومې بیا چې هم دنیا او هم هغه حکومتونه چې دلته په افغانستان کې دا د مجاهد لفظ ورته داسې ښکارېده په قتل کې چې په اصطلاح باندې یو بمیاتوم ورته هغه کېږي، حال دا چې دې مجاهدونو په دې ملک قرباني ورکړې دي، د دې مجاهدینو له شا اوس هم د افغانستان خلک ولاړ دي، که حکومتونه په مجاهدینو او د مجاهدینو په مشرانو حساب ونه کړي. څه کم بود په دې جلساتو کې وو، امید مریسې به جمهور دا ده چې زموږ نور ملي او جهادي مشران هم په دې مشورو کې ځان سره شریکي، دا خلک چې د دې له شانه ولاړ دي هم به انشاءالله ورته نیکې مشورې ورکړي او هم به نتیجه ډېره مننه. شلګرۍ صاحب، په یو برخه کې داسې احساسېده چې د سولې هغه ابتکار چې شپږ میاشتې د مخه یا حد اکثر یو کال د مخه د حکومت په لاس کې و، موږ احساسوه چې په مکه او مدینه کې چې څه کېدله د افغانستان د روانې جګړې په هکله کومې فتواوې چې ورکړې، دلته چې علما راټولېدله، احساس ده و چې د سولې مالکیت په بشپړه توګه د افغانانو په کنټرول کې ده، خصوصا د افغانستان د حکومت. پاکستان بل او بل په دې پروسه کې ډېر ونډه نه لري، ولې ورو ورو متاسفانه د خاصو دلایل له امله چې دلیل هر څه و، افغان حکومت پکې منزوي شو، رول کم شو. دغسې مشورې څومره کولی شي ترمیم کړي هغه وضعیت چې پخوا رامنځته شوی و، یعنی بېرته د پروسې او د سولې ابتکار د افغان حکومت لاسته راولي؟ بسم الله الرحمن الرحیم. له ټولو نه مخکې تاسو ته او د میز درنو ګډونوالو ته، جناب والي صاحب، جناب وزیر صاحب ته او د تلویزیون لیدونکو اورېدونکو ته خپل سلامونه مې نیکې لیستوم. زه له وخت نه په استفادې سره غواړم د حکومت د مسؤلینو توجه په غزنی کې چې دوه غمیزې سوې دي، یو د دوه ورځې مخکې د غزنی د ښار په مربوطات کې درېیمې حوزې امیر ورسره څو تنه پولیس په شپې لخوا د طالبانو په یو برید کې په شهادت باندې رسېدی، او دا د امنیتي اداراتو یا د غزنی د رهبري نه د غفلت په نتیجه کې دغه پېښه رامنځته شوې ده. بل پرون د اندړ ولسوالۍ مربوط د ملانو بابا په سیمه کې طالبانو سپیرونه د ملانو بابا د سړک په سر یو په واسطه سپیرونه کړي دي او له دې خوا سوانونه ویستل شوي دي،
د ملانو په مکتب کې هلته څلور نفره تنکي شاګردان او سره دوه استادان په شهادت رسېدلي او زیات شمېر نور هلته زخمیان شوي دي. دا په داسې حالت کې چې دغه مکتب تر څنګ نه کوم کور و نه کوم کلا وله او دغه د دغه قومندان چې په دې پوسته کې موجوده بار بار باندې شکایت شوی ده او همدغسې افغانونه ویستل شوي دي. هغه په د نشې په حالت کې د خلکو معلومات همداسې دي چې هغه ویلي پرون هم لار بنده وله د کندهار و کابل لاره نن هم هغه خلک راوتلي وو. زه د ملي دفاع د وزارت محترمې رهبرۍ څخه او د غزني د ولایت له رهبرۍ نه توقع کوم چې په آینده کې دغسې پیښو مخنیوی وشي چې دا د خلکو او د حکومت ترمنځ هغه فاصلې لا هم اضافه کوي او خاصتا دغه قومندان چې دغه جنایت مرتکب شوی ده هغې تحقیق ته راوکوي او په جزا یې ورسوي او له دې پوستې نه خو سل په سل کې تبدیل کړي د خلکو غوښتنه چې پرون یې مظاهره درلوده نن هم په سړک باندې ولاړ د هغه غوښتنه یې ده. راځم د تاسې د پوښتنې جواب ته. لکه څنګه چې تا وویل رښتیا هم شپږ میاشتې مخکې یوه میاشتې مخکې چې کله د سولې خبرې روانې دي او په دا کې ویلې د سولې شورا هم هغې وختو کې فعاله وله تر یو اندازې خلکو دا فکر کاوه اوس افغانستان خلکو سره دغه خبرې یا د افغانستان نظام سره د سولې د شورا په وساطت په مخ باندې وړل کېږي. خو موږ ولیدل متاسفانه کله چې په قطر کې اوله جلسه وله د امریکا د خارجه وزارت نماینده خلیلزاد او طالبان نمایندګانو تر منځ موږ ولیدل چې د افغانستان د حکومت هغه هم یو هیئت چې د مذاکراتو په راتنې سوی دوها ته ولاړه هلته دوه درې شپې متاسفانه چې هغې له هیئت سره ونه لیدل. حتی د هغې عکس العمل داسې په هغوی هوټل کې هغې ته جای ورنه کړ کوم چې دغه هیئت اوسېدل د کابل همدغه هیئت بېرته بېله دې مذاکراتو کې حضور ولري بېرته راستون شو. دغه یو تشویش و له هغې ورځې د افغانستان حکومت سره دا تشویش چې دغه خبرې چې خلیلزاد د طالبانو سره کوي آیا د پردې تر شا څه روان دي ولې موږ په جریان کې نه یو ولې دا ونه سوی کړی او عامل خو موږ ګورو چې پاکستان هم په دې کې خپلې ګټې لټوي هغه څه چې طالبانو ته د هغوی مشورې دي او له بلې خوا اوس چې دا پروسه شروع شوی اوس تاسو ګورئ یو ښاغلي کرزی استاد سیاف دغه سیری چې پخوا حداقل په دې نږدې شپو ورځو کې ورسره مشورې نه وې شوې اوس مشورې ورسره شروع شوي دغسې نور هغه ادرسونو سره شاید مشورې وشي چې په یو ډول نه یو ډول د افغانستان په قضایو کې دخیل دي. فکر کوئ چې دا بېرته دغه د پروسې واک د افغانستان حکومت ته راوګرځي؟ دا باید مخکې هم دا شوي وای او متاسفانه چې دغه له بېلوبېل ادرسو د طالبانو سره هر چا بېلبېل هڅه وکړه چا د سیاسي مشر په نامه چا د سیاسي حزب په نامه باندې کوشش دا وکړي چې طالبانو سره د افغانستان سولې په باندې مستقیمې خبرې ولري. د ماسکو کې مې ستاسې ویلي داسې یو لوی شمېر کسان کرزي صاحب له ځان سره ملګري کړي وو څه کسان د نورو احزابو نمایندګي هلته ولاړو. دا هغه څه وو چې د سولې د پراوستو کې کومک نه کول بلکې هغې دغه دایه د افغانستان د حکومت هغه تضیفه کوله چې هر څوک د بېلوبېل درسونو طالبانو سره وکړي. طالبانو ته دا وو چې د افغانستان حکومت منځوي ده سیاسي احزابو سره په لاره باندې نه ځي د هغوی مصلحت مشوره ورسره نشته هر څوک بېل که ځګ هم هغوی وویل چې موږ هغه هم د دې دپاره چې دغه لا هم متفرق کوي ویل چې موږ د افغانستان حکومت سره نه غږېږو خو موږ د سیاسي احزابو سره سیاسي شخصیتونو سره غږېږو. دا هغه څه وو چې د سولې سره کومک نه کړ نه سوی کولی بلکې هغه د سولې په نفع باندې نه ولو د سولې په ضرر باندې وو. د افغانستان حکومت هم دې ته متوجه شو داسې اوس هڅې روان کړي لکه تاسو ویل چې پرون هم یو جلسه په هر کې وله. دا دا ډېر مؤثر دی د سولې په راتلو کې او د یو واحد نظر په راتلو کې چې د افغانستان حکومت ټول سیاسي جهتونه باید دغسې یو مذاکراتي ټیم انتخاب که طالبانو سره چې ټول خلکو پرې باور ولري. ممکن که په هماغه تقسیم اوقات مخکې ولاړ شي څوارلس ورځې وروسته د سیاسیونو د معلوماتو له مخې په دوها کې بیا هماغه سیاسیون چې مسکو ته تللي وو لږ نور څه به ورزیات شي د طالبانو سره بیا کېني. په دغه مقطع کې چې دغه مشورې کوو وایي چې یو هدف شاید دا هم وي چې په دې کې د حکومت استاد په غیر مستقیمه توګه د حکومت په استازیتوب نه بلکې منحظ افرادو ګډون وکړي دا کار به کامیاب شي؟ ګورې نه زه خو دا مجلس ته چې په مسکو کې کومه جلسه وله هغې عملا څه لاسته راوړنې نه درلودلې یو تفاهم ولو بغیر مذاکرات او تیم نه ولو اوس بیا هم زیان لکه هلته څه پې باندې مرتب نه وو تر څو چې د حکومت تایید نه وي
او حکومت من هایست حکومت تل مذاکرات که حضور و نلری زما به نظر باندې مذاکرات نتیجه تن رسید حتی داس نه تل شو ریپورتونه چې ډاکټر صاحب عبد الله من هایز د سیاسي سیری ال تشهد ګډون وکي یعنی که هر څومره د حکومت د ادرس ها ولې د حکومت پر رسمي ادرس نه بلکې د افراد په تو ګډون کې د بغاټونه کی دا خو ګورو زه وام سي اصلا مسله ک طالبان هر څو وای د حکومت منی و سرکینی یا نه کینی صلح مربوط د افغانستان د حکومت پورې ده خلیزات هم دا وایي تاسو اورېدلی چې غیر وزاراتو کې دا ویلي چې موږ تر اوسه طالبانو سره خبرې کړې ده د امریکایي عسکرو په وتلو باندې خبره ده هغه څه چې د افغانستان په حکومت پورې دي د افغانستان راتلونکي نظام پورې مربوطې موږ هېڅ خبره نه ځان ته دا حق ورکو نه طالب ته دا حق ورکو چې موږ سره هغه مسایل مطرح کړه د اوربند مسله د بندیانو د ازادي مسله د راتلونکي نظام مسله دغه نظام سره د انتخاباتو دا ټول مسایل به د افغانستان د حکومت سره وایي د هغوی اظهارات خو هر وخت همداد او کوم موږ چې کله تللي یو خلیزاد وایي ما تللې ده دا ګزارش مې د افغانستان حکومت ته ورکړی ده اوس چې دغه لړۍ شروع شوې ده دا د سولې سره کومک کولای شي او دا د ټولو جهتونو په ګټه باندې د افغانستان ټول سیاسي احزاب سیاسي شخصیتونه مختلف جهتونه د واحد نظر سره د سولې مذاکراتو کې برخه واخلي دا به یو قوي موقف د افغانستان د حکومت او د افغانستان د خلکو هغه څه چې د هغوی غوښتنې دي موږ کله بېلوبېل ادرسونو خپلې غوښتنې یو سیاسي حزب هغه څه چې د خپل حزب په ګټه بولي یو قسم هغه تېر شوي دي ولې بیا هم ستونزه ده چا وله چې موږ پراګنده کوششونه او هڅې شروع کړې هر چا په خپل ادرس په هڅې شروع کړې هر چا ادعا وکړه چې طالبانو سره په تماس کې دی دا د چا د لاسه د ټول جهتونه که څوک ګوري چې موږ د افغانستان د خلکو نماینده ګان یو که کوم سیاسي حزب ځان د افغانستان سیاسي حزب بولي او د یو تعداد خلکو افغانانو نمایندګي وایي موږ کوو دا ټولو دغه مسؤلیت اوس دا یې درک کړی وای چې زما تماس زما رابطه د یو سیاسي حزب رابطه د طالبانو سره دا د سولې سره ګټه نه کوي بلکې باید هڅه یې کړې وای د افغانستان حکومت هڅولی وای تر څو دغه څه چې اوس رامنځته شوي دغه ته به هم له پخوانه وای او موږ په یو قوي موقف د طالبانو سره غېدلي وای هم سیاسي عذاب په دې کې وای هم د افغانستان د حکومت نمایندګي وای من حیث د حکومت د دغو عذابو د مشورې او تفاهم په نتیجه کې د افغانستان حکومت به خبرو کې برخه اخیستې وای د دې تایید سره وای کورودان سلامت اوسئ جنرال صاحب دلته خلیزاد بم ولسمشر غنی سره ژر وګوري د سولې د جزئیات په اکله به خبرې سره ولري همدارنګ خلیزاد له نور دغه سیاسونو سره هم وګوري چې اکثرا د سولې پروسه په یو ډول نه یو ډول دخیل دي هلته ولسمشر هم د مشورو پروسه پیل کړله څومره امیدواري او توقع شته وضعیت په کتو سره چې دا ځل د امریکا په شمول د ښاغلي خلیزاد په شمول یو غږ او یو میکانیزم د سولې په اکله وړاندې شي بسم الله الرحمن الرحیم تاسو ته ډېر قدرمن شولګیري صاحب ته ډېر قدرمن والي صاحب ته ستاسو تخنیکي همکاران ته د افغانستان خلکو ته سلامونه وړاندې کوم تاسو ګورئ چې لکه والي صاحب چې ورته اشاره وکړه سوله یوه ملي پروسه ده په دې کې باید ټول افغانان په یوه آواز باندې د سولې لپاره کار وکړي او هغه سیاسي ډلې چې غواړي په خپل نامه باندې یو څه ثبت کړي او د دې لپاره چې وښيي چې په خپل باندې دوی په سوله کې رول لري دا کومه ګټه نه لري په لومړي سر کې باید همداسې شوی وای چې د افغانستان د حکومت سره ټول سیاسون خپل آواز خپل خبره یې وکړې وای او وروسته د هغې نه دوی د دغې مسلو ته وړاندې شوی وای زه تاسو ته په زغرده باندې ویلی شم چې امریکا په لومړي سر کې اشتباه وکړه ډاکټر صاحب خلیلزاد په خپله باندې د اشتباه سره مخ شو که ډاکټر صاحب خلیلزاد اوس ویي چې تاسو ګورئ چې هغه اعتراف وکړي چې زه په قطر کې چې ما خبرې وکړې ډېر عاجل کار و هلته ډېر عاجله غونډه وه او زه امریکا ته لاړم نو په دې اساس باندې ده به دغه خبره په هماغه اول کې درک کړی وای چې د خپلې خبرې د افغانستان د حکومت سره شریکې کړی وای ځکه چې هغه اشتباه هغه تشویش چې د افغانستان د حکومت سره یا د خلکو سره و په خپله زموږ سره دغه اشتباه وه چې د امریکا او د طالبانو په منځ کې څه شی جریان لري په دې باندې باید د افغانستان خلک سیاسون باید په دې باندې پوه شي تر څو چې موږ یو سولې ته ورسېږو اوس چې امریکا بېرته راګرځېدلې ده اوس چې خلیلزاد په خپله په دې باندې اعتراف وکړه چې زه راځم کابل ته او ټولې مسالې به د افغانستان د حکومت سره شریکوم او دلته زموږ سیاسي ځون چې د ولسمشر سره کېناسته دا ټول د سولې لپاره موږ د نږدې کېدلو یوه لاره ده ګوره زه تاسو ته یوه خبره وکړم په ماسکو کې چې غونډه وشوه زموږ سیاسیون باید په قطعي صورت سره ماسکو ته نه وی لاړ په هغه صورت کې وای چې د افغانستان د حکومت سره خپله خبره شریکه کړې وای ګډه کړې وای په هر صورت چې کېدلی ګوره په ماسکو کې زموږ د سیاسیونو په منځ کې خبره یوه نه وه که نه
دی خاغلی کرزی سیب در رهبری لاندې لاړ، مگر هلته عطا محمد نور استاد عطا محمد نور څه وویلې؟ هغه یو څه وویلې، قانونی سیب بل څه وویلې، او نورو دوستانو هر یو خپل غږ پورته کړی. فقط یې غوښته چې د طالبانو ته خپل ځان سپین کړي، چې یعنی موږ ګناهګار نه یو، ګناهګار یو بل څوک دی، یو حکومت دی. دا حکومت د چا نه جوړ شوی دی؟ په خپله همدغه سیاسیون ډاکټر دغه قانونی سیب په دې حکومت کې معاون د رئیس جمهور نه و، د پارلمان رئیس نه و. یوه ادعا، یوه خبره، یو دلیل دغه سیاسیون وایي، هغه چې اکثرا مسکو ته تللي وله، هغوی وایي چې د سوریه یوه دروازه خو تړل شوې وه. هغه دا وه چې طالبان ویلي چې قطعا حکومت سره منحیز حکومت خبرې نه کوو. نو موږ د عقل دغسې یوه ناسه دایره کړله چې یو نرمښت رامنځته شي، چې د یو بله دروازه خو ونه تړو. د عقل نه اصلا خبره داسې نه ده، نه اصلا خبره داسې نه ده. که چېرې زموږ موضوع یې ووي، موږ کولی شو د سولې لپاره دروازه خلاصه کړو. ګوره، طالبان وایي چې موږ د سیاسیونو سره خبرې کوو، او دلته حکومت موجود دی. دا حکومت څوک دی؟ تا مخکې ویلی ډاکټر صاحب عبدالله هلته ممکن په غونډه کې ګډون وکړي. ډاکټر صاحب عبدالله د صدارت دعوه کوي دلته په افغانستان کې، اجرایه رئیس دی هغه دلته په افغانستان کې. یا مثلا زموږ وزیران، زموږ دا مشران، دا استاد عطا محمد نور په دا 14-15 کاله والی نه و په بلخ کې. نو معنا دا ده چې دوی د حکومت سره باید خپله خبره شریکه کړي. ګوره، موږ خو تجربې لرو، دا دوستان خو په ټول په دې جریانونو کې، په دې جهاد کې، په دې ټول جریانونو کې موږ په خپله باندې په دې ټولو کې شاهد یو. د ډاکټر صاحب نجیب الله په وخت کې په خپله که ښه و که بد و، خپله د مذاکرات د همغو سره روان نه و، که غلط را لاړ هرې خواته چې لاړ. اوس هم تر څو چې حکومت په خپله په دې کې شریک نه شي، سیاسیون د حکومت سره خپله خبره یې ونه کړي، بلخه د مذاکرات د امضا څوک کوي، د لاسلیک څوک کوي، د امنیتي تړون څنګه کوي، دا زموږ ستراتیژیک تړون د امریکا سره څنګه کوي، دا د بندیانو مسله څنګه کوي، دا نظام څنګه کوي. ګوره، طالبان وایي موږ د حکومت سره. ګوره، ستانکزي صاحب د طالبانو مشر چې د خبرو کې دی، وویل چې زه اردو مې په کار نه ده، دا ړنګوم. ستا عکس العمل څه شی و؟ د دې دوستانو عکس العمل څه شی و؟ د افغانستان د خلکو عکس العمل څه شی و؟ په خپله باندې چې ولې د عکس العمل دی، په خپله منکر شو چې نه، زه په اصلاحات راولم. زه څه وایم؟ زه وایم د افغانستان حکومت که څوک ورته ښه وي که بد وي، د همدغه مجموعې نه تشکیل شوی دی، افغانستان د خلکو نه تشکیل شوی دی. دا 13 کاله یې جګړه کړې ده. بنان زموږ سیاسیون، ګوره دلته یو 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 باریکي ده، دغه د سولې خبرې په داسې وخت کې رامنځته شوې چې دلته انتخاباتي ټکت جوړ شو. اوس زموږ سیاسیون فکر کوي که چیرې د حکومت خبره تایید کړي، د حکومت سره خپله آواز یو کړي، نو معنا دا ده چې ډاکټر صاحب اشرف غني وګټله. خبره دلته د ګټلو نه ده، خبره دلته د سولې ده، دلته د وطن ده. یعنې هغه ادعا څومره پر ځای ده چې ګواکې د حکومت هغه مقاومت نتیجه ورکړله چې د سولې ابتکار یې د لاسه تللی، ولې دوی مقاومت وکړه، هم د امریکا د پټو مسلو پر وړاندې، هم د سیاسیونو د تګ راتګ پر وړاندې، او بلاخره په خپل دریځ ودرېدل، تر نهایت دا چې پروسه بیرته دوی ته راګرځي، یعنې نتیجه یې ورکړه. زه په دې باندې کاملا متیقن یم. دا سمه ده چې ځینو دوستانو په نظر کې دا بد وي، مګر د حکومت اصولي موضوعګیري چې وی کړله، او خپله اوس خلیل ځان هم په دې اعتراف وکړه، تر پرون پورې اعتراف نه کوه، اوس اعتراف وکړه چې ماته عاجل کار پیدا شو او زه امریکا ته لاړم. 14 ورځې هلته مذاکرات وکړه، او د افغانستان د حکومت سره یوه خبره شریکه نه کړه. ته هغه مسالې چې ستا پټې د طالبانو سره دي مه شریکوه، مګر هغه مسالې چې د افغانستان د حکومت سره پرې مربوطې دي، هغه خو د افغانستان د حکومت سره شریکې کړه. ته یوه ورځ مخکې راشه، افغانستان حکومت سره خبرې شریکې کړه، د افغانستان د حکومت یو مسؤول سړی هلته یو مرحله کې، لکه تاسو چې ویلې، د تاسو د وینا پر اساس باندې امریکا تېروتنې وکړلې، د سولې پر روان بهیر کې ځینې سیاسیونو تېروتنې وکړې، ځکه چې مخکې نه هر څه همغږي نه کړله. دا ځل داسې برېښي چې هر څه همغږي کېږي. مثلا سیاسیون ښاغلي غني سره ګوري، خلیلزاد ښاغلي غني سره مخکې دی چې قطر ته لاړ شي ګوري. فکر کوي چې دا ځل موږ هغه تېروتنه اصلاح کړه. اساسي خبره همدا ده. ګوره، د افغانستان حکومت پرون چې ما په خپله باندې دا غونډه ولیده د سیاسیونو په منځ کې، او د رئیس جمهور په منځ کې، ماته خپله یوه هیله پیدا شوه، ځکه زموږ لکه والي صاحب او شولګري صاحب چې ورته اشاره وکړه، خو همدغه د افغانستان خلک دي. اوس دا شولګري صاحب دی، خدا نه خواسته بد دی که ښه دی، خدای دې ښه کړي ټول وخت، خو زما ورور دی، زما په څنګ کې ناست دی. بدون د دنه زه کولی شم، بدون د والي صاحب نه دلته کیږي؟ خو هېڅ امکان نه لري. همدغه مشران دي، همدغه رئیس جمهور دی، همدغه مو حکومت دی. که غواړو چې موږ دغه ملي مسله په سمه توګه حل کړو، سولې ته ورسېږو، باید د دې حکومت سره په تفاهم کې، په یوه مشوره کې سره راټول شو، یو واحد نظر، یو واحده مفکوره د سولې په خاطر باندې وړاندې کړو، تر څو چې او د دې حکومت تر شا ودرېږو.
ګوره حکومت وی چې زه سوله کوم د طالبانو سره، کله رئیس جمهور ویلی دی چې زه سوله نه کوم، وی چې هر چیرته ما سره کینی زه حاضر یم، بدون د قید و شرط حاضر یم ورسره مذاکرات وکم. زموږ سیاسیون دې غږ وکړي چې موږ د خپل حکومت سره ولاړ یو. په دې مذاکراتو کې زموږ سیاسیون حتماً شاملېږي. رئیس جمهور هغه ورځ ونه ویلې چې زه د یو هیئت جوړوم چې سیاسیون هم پکې وي، مشران هم پکې وي، ټول پکې وي، یو هیئت جوړوم چې د طالبانو سره دې وکړي، تر څو چې موږ د حکومت ملا ونه تړو، ورسره ونه درېږو او ورسره خبرې ونه کړو، موږ به کمزوري وو او مخالفت به کوي. بیا هم ښه راغلاست اکبرزاده صاحب. هغه اساسي عامل د دغه پروسې د نیمګړتیاو دلته یو څه واضح شو. اکثرا حتی تر اوسه هم سیاسیون په دې هڅه کې دي چې حکومت د خپل کسان په غیر رسمي توګه د سیاسي ډلو تر چتر لاندې موږ سره ولیږي دوهې ته، یا به لیږلي وو ماسکاو ته، یا راتلونکي کې تر دغه چتر لاندې که طالب سره مخامخ خبرې نه کوي. معنا دا چې حکومت مجبوروي ټول هغه څه ته چې طالبان یې ورته وایي، ولې طالبان دې ته نه مجبوروي چې تر هغه موږ تاسو سره نه غږېږو تر هغو موږ حکومت سره منحظ مسؤول ادرس ونه غږېږي. هغه فشار چې د سیاسیون لخوا پر حکومت راځي، که عین فشار پر طالبان راشي، فکر نه کوي چې پروسه به نتیجه ورکړي؟ بعضې حقایق سړی باید دلته ووایي چې یو له حقایقو نه دا ده چې کله خلیلزاد په دوم ځل باندې راغی، رئیس جمهور نه یې خواهش وکړ چې مذاکراتي ملي یو ټیم جوړ کړي. سړی باید واضح ووایي کوم ټیم چې جوړ شو هغه ملي ټیم نه و د مذاکراتو دپاره، او هغه ټیم لکه شلګری صاحب چې وویلې چې ابوظبي ته لاړ، هر څومره چې زور یې ووهه خلکو سره ونه لید. خلیلزاد صاحب په هماغه وخت کې ورته ویلي چې تاسو یو ملي ټیم باندې کار وکړي. دا چې اوس په ملي ټیم باندې کار روانیږي او ملي ټیم جوړیږي، دا یو ښه پیلامه ده. دوم دا ده چې زه خو په همدې نظر یم چې د افغانستان خلک تر اخره پورې خاموش نه شي کېناستېدلی، ځکه د افغانستان خلک سولې ته ضرورت لري. هغومره حکومت سولې ته ضرورت نه لري، هغومره طالب هم سولې ته ضرورت نه لري، لکه د افغانستان 15 میلیونه نفوس چې لري. پرون سیګار ویلې چې طالبان 60,000 جنګیالي لري، نو 60,000 خلک سول، حکومت به 4,000,000 جنګیالي لري، دا دي 4.5 لک خلک. نور د افغانستان تقریبا 4.5 میلیون خلک یا 3.5 میلیون خلک سولې ته ضرورت لري. تر اخره پورې به دا ملت زما خپل فکر داده چې نه به طالب ته انتظار وباسي او نه به حکومت ته انتظار وباسي، په هغه صورت کې چې طالب هم وایي چې هیڅ نه منم او حکومت هم وایي چې هیڅ نه منم. تاسو په ننګرهار کې خلک ولیدل چې غذایي اعتصاب یې وکړ او ډوډۍ نه خوړله، ویلې چې مګر د سولې لپاره جلسه نیوله، خلکو ورته پرېنښودلو. داسې وخت هم راتلونکی دی چې دا ملت ټول راپورته شي. بل د حکومت په ارتباط باندې هغه مجددي چې د مذاکراتو نه په ماسکو کې راووت او په تلیفون باندې یو مشر ته غږېده چې هغه به طالب مشهور که پاکستانی مشهور، یو خبره یې ډېره واضح وکړله چې هغه د دغه ټیم دپاره یو شهادت وه. هغوی ویلې چې دلته دا منافقین راغلي دي او دا منافقین وایي چې باید تاسو د حکومت سره ناسته وکړي. دغه لفظ استعمال کړي چې دا منافقین په دې تاکید کوي چې طالبان باید حکومت سره ناسته وکړي. زه فکر کوم چې کرزي صاحب دلته 14 کاله حکومت کړی دا نور سیاسیون، مګر په مجموع کې ټول د دې میز ګډونوال دا درې نفر چې دلته یو، دا ټول په دې عقیده یو چې اصلي ادرس د خبرو حکومت ته، اصلي ادرس خبرو حکومت ته، د لاسلیک حکومت ته، د شرایطو حکومت ته. مګر تر هغه اندازې پورې چې موږ ورختا یو، زه من حیث یو څه لږ لږ څېړنه کوم، په دغه دو اولو نقطو کې هغومره چې ورختایي ده د ورختایي وړ نه ده. دو خبرې چې په دې باندې بحث شوی ده، او خپل امریکایانو مو ویلي، طالبانو مو ویلي چې هغه د امریکایانو وتل دي او طالب نه تضمین اخیستل دي چې ته به د تروریستي ډلو سره همکاري نه کوې. دا چې طالب نه تضمین اخلي دا تنها په طالب پورې مربوط ده، موږ پورې هیڅ مربوط نه ده. هغه له هغې نه تضمین اخلي چې تر اوسه پورې القاعده دي په څنګ کې وه، شل تروریستي ګروپونه دي په څنګ کې دي، دا به په خپل څنګ کې نه ساتي. دا زه فکر کوم چې د هغې دواړو په مابین کې خبره، او دغه ته مګه حکومت د افغانستان خلک باید وارخطا نه شو. وارخطایي دپاره ځینې مسایل وله خلکو سره دا تصور پیدا شه، ته ځینې سرچینو دا خبرې لیک کړلې په 14 ورځو کې، یوازې پر دې دوو مسایلو بحث نه دی شوی، خبرې ډېرې مخکې تللې دي، حتی په کادرونو او په سیاسي شخصیتونو بحث شوی دی. نو دا تشویش خلکو ته راځمه، څلورو نقطو ته راځمه. بله نقطه په ارتباط دې باندې وه چې د امریکایانو وتل دي، د امریکایانو وتل هم په موږ پورې مربوط دي چې موږ سره دې تړون لري،
او هم په دیغه یو جمله دي شرایطونه دي طالب هم ده چې ته باید له دې مملکت نه ووځې په څومره وخت کې ووځې په څه ترتیب ووځې دا نقطه هم 50% په افغانستان حکومت او موږ پورې ارتباط لري او 50% په طالب پورې راتلونکي دغه نورې دوه نقطې چې دي په دې کې سلبي سره د افغانستان حکومت د افغانستان ملت چې شریک نه وي او د پردې شاته مذاکرات روان وي په دې باندې یو عادي افغان چې قلبه کوي هم په داسې مذاکراتو باندې به قانع نه شي او موږ هم په حکومت غږ کوو چې کله مذاکرات دغه مرحلې ته ورسیږي چې په هغه کې د بندیانو خلاصول دي په هغه کې د راتلونکي نظام باندې خبرې دي په هغه کې اور بنده دا خبرې چې اوس راځي په دې کې زه فکر کوم چې 1% امریکایي مداخله پکې په کار نه بلکې 100% د افغانستان حکومت تر اوسه پورې چې مذاکرات مخته تللي دي تر دغه حده پورې چې د غی دوړ په مابین کې خبرې روانې دي یو کاملا د غی خبره ده زمين حیث یو ګډونوال دي میز هغه ته ست شوش نه لرم دي دوړ خپل مابین خبره ده دوه نیم خبرې نورې چې د سلور خبرونه د افغانستان په حکومت او ملت پورې او په طالب پورې مربوط دي په دې کې د بل چا د اندخني ټکه ده چې کله پروسه او مرحله د سروانی چې سیاسون زی طالب سره ګوري کینی بحث کوي ډیالوګ کوي حتی د ملګرتیا په فضا کې امریکایان شپارس ورځینی مذاکرات هم سره لري سلور ورځینی لري دا خبرې ختمیږي ولی حکومت تر دغه مرحله پورې چې ډیره حساسه مرحله ده طالبان لا اكيد ان خپل دریز باندې ولاړ دی وای چې په هیڅ صورت حکومت سره خبر نه کوي دا تشویش وړ نه ده فکر کوم چې دغه کوم ټیم چې جوړ شوی ده د افغانستان د مسلې حل نشي را باسه طالب خدا نه دی ویل چې دا ټیم مطلوب نه دی چې ټیم بدل کړي زه وایم چې هغه وای چې حکومت سره بيخي ګورم نه خو د ټیم خبر نه اخلي سیاسيون د کریس په مشیر باندې چې تپو تلاش کوي د موږ په افغاني دود کې هم داسې یو رواج ده چې د دوه طرفو په مابین کې یو جنجال وي یو طرف ورسي دغه فضا لک سره آرام کی تاسو ګوري د فضا په دغه تک کې آرام وسوله په اول ځل باندې چې حاجی صاحب دین محمد دی تلیو د هغه وخت شیر محمد ستانګزي خبري او دومر چې کرزی صاحب داخله کړ دا خبرو تقریبا ډیر تفاوت وکړ ډیر فرق وکړ زه فکر کوم چې دغه ټیم د افغانستان د مسلې حل نه راباسي دې ټیم نه بل اخره یو داسې د درمیانه ټیم جوړېدلی شي چې هم طالب ته ناصح وي هم حکومت ته ناصح وي او ورته وایي چې په کومه لار باندې چې حکومت ته غلطي کوي دا یې تا درسته نه ده په کومه لار طالب چې تزي دا درسته نه ده زه هم چې دغه ټیم یو میانجی ټیم سي او دوه طرفونه ته خپل غلطیانې ورپګوتي کوي بل اخره دوه ټیمونه سره خلو په خلوص چې هغه حکومت او طالب د افغانستان د مسایلو حل راو باسي اما په ملي کچه باندې چې بعض خلک په حکومت کې هم نه دي لکه دا و چې پرون جلسه مو ګولې ده امیدوارې چې نن نور سیاسي مشران او جهادي مشران راو تلسي فکر کوم چې دا به کرا کرا زمينه مساعده کی د دې لپاره چې د حکومت او طالب مابین کې مذاکرات وشي هر پټ مذاکرات چې روان وي او هغه اساسي او حساسه مرحله ته ورسیږي زی په خپل باندې مخالفم تر څو پورې جاپان حکومت او خلک نه سلامت شل غره صاحب د تشویش دا سر نه پکی ولا نه پکشتا زکه چې نهایت ټول پر دې باور ولا او رښتیا هم ظاهر د قضیه خو موږ چګورو کلم چې هر چا سره خبره کوي په ګډون د کرزی صاحب وای چې د موږ تاکید هم دا و چې حکومت سره باید خبري وشي او باید اخر حکومت سره خبري وشي حتی هغه خلیزاد او نور امریکایي چارواکي مې چې پر داسې اوسه توافق نه شوه اتمن به حکومت پکې بل اخره غړيږي حتی لا دا ویل چې د سلور موارد څخه چې افغان حکومت سره خبري دي کیا او مورد باندې توافق نه شي د سلور نور باطل دي رښتیا هم د تشویش څه نشته پکې زما په نظر باندې خو تشویش خبره دلته موجوده ده د افغانستان حکومت او د افغانستان ولسمشر د افغانستان خلک ټول غواړي چې په افغانستان کې دا جنگ ختم شي او سوله راشي ټول دا غواړي که تشویش نه وای که د افغانستان حکومت دا معلومات نه وای هغه دا تشویش نه ظاهرول لکه څنګه ستاور ته مخکې اشاره وکړه خلیلزاد وایي تر اوسه هم د امریکایي قواو په وتلو باندې طالبان سره توافق نه شوی نو سره نقطه باندې مې د تاو د طالب ترمن دایوان نقطه ده هغه توافق نه ده شو په شپاله سوځي کې څه تیرې ده په قطر کې لساره تر شپې پورې دا خبرې کې دي احوار گزارش دا د دوړو خو څه خبرې ډېرې کې مې خبرې مخ کې روانه دي په شپه کې څه وای دا په شپه کوم وسو شپاره سو ورځو ورسته نتیجه دا سو الله هم دا خبرې دروغ دي چې امریکایان توافق کړي چې موږ وځو په تقسیم اوقات توافق نه ده سوی د افغانستان حکومت په جریان کې چې دغه څه ولو سي خلکو سره د تشویشونه پیدا کړل بل خو کوم ګور هغه مسکو ته سي دغه سیاسون راغله جناب والي صاحب ته په احترام سره زه خو هم سيغي د صلح سره یا د طالبانو په دریز باندې مثبت تاثیر په هیڅ صورت سره نه کړی طالب دا یو خبره زه له دغه سره نه ګورم له د افغانستان حکومت سره په هیڅ شکل نه ګورم
لدغه د مسکو له دغه ورسره دغه بدریس کې څه تغیر راغله د دې سبغه خبره خبره نه و هغه زدا حکومت ګوډاګای د دې حکومت سره نه ګورم من پینو کاتب کې دا و سیغه ته د اتمه پیدا سو مخکې وزیر صاحب اشاره وکړه هر څوک متاسف نه دی د پاره تللو سیغه ته وخی که مجرم یا خبر نه کوي مخه دا د کو د افغانستان حکومت نه کوي اشرف غنی نه کوي او زل ځان ور نږدې کوم ایا دغه طالب سره د اتلس کال جنگیدو دا جنگ چا شروع کړ جنگ محقق صاحب شروع کړ جنگ استاد تمام احمد نور شروع کړ جنگ او دغه سیاسونو شروع کړ دا سره ول دا اتلس کال اشرف غنی جنگ نو شروع کړ پس لوګو سره نه است اقدامات ولا چې دا وشول د اقل زمينه ته برابر کړ ګله ګوره منځګله هغه څوک چې اتلس کال طالب سره جنگیدل هغه منځګله کېدای نسی دغه ترمنځ خبرې دغه منځګله کېدای سیده منځګله بایدی هغه جنگي طرفونه دغه په منځ کې داسې او څوک چې دواړو جانب په باندې اعتماد او باور یې سدا غرکته هم د سولې په باب باندې مخلصانه هڅه کوي او دلیل ما د ځینې د هغه کسانو چې طالبان ته نږدې د هغوی لخوا مو واورېده ځینې سیاسون لخوا مو واورېده وی ویل که فرض کړئ طالب حکومت سره خبرې کړې وی ولې دلته به بیا دغه د ډلو نه منله اوس خو شو د اقل دا ډله هلته توافق ته ورسېد سبا ته چې حکومت ته مرحله ورسېده نوبت ورسېده هلته به هغه توافق وشي هېڅوک به بیا مخالف نه یعنې هغه توافق دا سیاسون وښي کوم توافق سره رسېدلی دی یعنې دوی په همدې توافق رسېدي چې سوله به کوي یو بل پر وړاندې پخوانۍ خبرې د اقل دا خبرې کړې ده سوله خو ګوره سوله خو خلیلزاد دغه شپږ میاشتې لګیا ده باید سوله به کوو د سولې شورا لګیا ده چې موږ سوله به کوو سوله تر اوسه څه شوي ده طالب کوم شرایط سولې ته پر وړاندې کړي دي یعنې هغه مشکلات یا منفي اړخونه څه وله چې دا سیاسون قطر ته لاړه یا بیا دوهې ته هغه هغه منفي اړخونه یې دا دی چې د طالب ته یې دا ور وښووه چې دغه نظام د سیاسیونو ملاتړ له ځان سره نه لري د خلکو ملاتړ له ځان سره نه لري دا یوازې اشرف غني ده او هغه د سولې مخالف ده ټول سیاسون سوله غواړي موږ ته یې مراجعه کړې ده حمایت یې له هغه سره نهشته دغه منفي نقاط اوس د دغه نظام زوپې ورته وښوده چې موږ د دغه نظام ملاتړ نه کوو او دا که اوس هم لکه تاسو مخکې وویل که بیا هم هغه څېرې چې تا اوس په نظام کې شامل دي هغه مې نهایز د یو سیاسي شخصیت هلته اشتراک وکړي بیا هم پهدک دا لا په دې باندې منفي اثر کوي چې دغه حکومت سره به داخل د حکومت کې هم دغه چا حمایت ورسره نهشته او دا یوازې اشرف غني ده او دغه څو ملګري نه سوله غواړي اوس خو د مشورو پروسه شروع شوې ده بدیله چاره څه ده چې اوس د اپریل په 14 بیا سیاسون ځي کښېني هغوی سره که احیانا موږ غواړو چې منفي آباد کم شي مثبت ډېر شي څه باید وکړو دغه ګورئ که دا سیاسون ځي ډېره مهمه نه ده چې هغه ځي او دلته د حکومت استازي پکې نه وي او دا ټیم د حکومت حمایت له ځان سره دا ډېره مهمه نه ده داسې یو ناسته به لکه مسکو کې که مسکو کې لاسته راوړنې هغه سیاسي شخصیتونه یې هلته دغه د ملت ته وښي موږ دغه لاسته راوړن راوړ که دا لاسته راوړنې چې هلته مو وایي بیا په قطر کې هر بیا سره کښېنو دوه شپې به سره وکړو دا خو لاسته راوړنه نه ده ښه خبره دا ده په نیک بال دا نیسو د دغه مشورې شروع شوې دي د دغو سیاسونو د دغو شخصیتونو تر منځ یو تفاهم راسي په مشترکه ستراتیژي باندې سي ټولو اطرافو توافق کې د دغه ستراتیژي سره یو ځای حکومت وړاندې سي او د دغه سیاسونو وایي چې موږ د دغه حکومت تر شا ولاړ یو دغه نظام غواړو دغه د موږ ګډه خبره ده دا هم هغه اهداف چې سیاسونه لري که واقعا هغه دا غواړي چې په افغانستان کې سر تاثیر سوله راسي دا د هغوی هدف هم برآورده کولی شي د حکومت هدف شلګلی صاحب یو بله مسله هم ویل کېدله چې حکومت هم په وخت سره ځینې فرصتونه د لاسه ورکړل همدغه سیاسونه یې وایي وایي چې ولې یو لوی ملي ټیم هغسې چې ښاغلي خلیلزاد یې وړاندیز کړی و هغسې جوړ نه شو په یو ډېر سطحي مسله باندې اکتفا وشول او ډېر نسبتا کمزورې ټیم جوړ شو ولې حکومت هڅه ونه کړه چې سیاسون په خپل باور کې واخلي سیاسونو سره اجماع ولري او بالاخره هغه پروسه چې سیاسونو تنا مختبوت لاغه د حکومت خپل باور کوي دا اشتباه سره زه موافق یم دا اشتباه سوی د حکومت خو یو شوو سلته دا شرایط نو رامنځته سوی طالبان په هیڅ صورت سره خبرو ته حاضر نه وو حکومت ویل تاسو په پیاده لري رئیس جمهور ته ویل ما سره په مکه کې کینه کینم په مدینه کې کینه کینم په پاکستان کې کینه د افغانستان په هر ولایت کې کینه د سره په دې کابل کې دفتر غواړي په هر ولایت کې دفتر غواړي در کومې امنیت تم زه ساتم را سره کینه هر ځای ته څه وایي زه درځم خو دې طالب دا ونه کول هغه صورت کې به دغه ټیم جوړېدو چې طالب خو دغه اشاره کړې وای دغه یو شین څراغ خو ورکړی وای چې درسته ده زه افغاني مذاکراتو باندې عقیده لرم د افغانستان حکومت سره کینم سوله غواړم او د سولې په مذاکراتو خپل شرایط درته وایم هلته به یې ورته ویلي افغانستان حکومت ته به یې ویلي ته قانوني حکومت نه یې تا نه منم انتخابات نه منم په دغه نظام کې دغه څه غواړم په اساسي قانون کې دغه څه غواړم دا د ما شرایط را سره سوله کوي که نه خو تر هغه وخت کې طالب دا نه منله هغه د خبرو تاثیر نو افغانستان حکومت خو دا فرصتونه ورته برابرول هر ځای کې چې مذاکرات حاضر ورته تاثیر یم په هرو شرایطو چې حاضر شرایط نه لرم
قانون اساسي باندې باس کيم در تازيرم په نظام باندې باس کيم ازيرن خدا په مذاکره کیږي او کته دا هر څه د ټوپک نشپېلې څخه د جنگ په میدان کې غواړي دا خو دا جنگ ته دوام ورکړي خو دغه څه سي تا اصلي خبره ولا سي باید په وخت کې د سیاسي نو سره د مشورې سوي دا اشتباه سوي وای باید لمخ کې دغه شرایط نه وای رامنځته شي چې خپل رابطه نه ولي وای باید دغه سیاسي نو اعتماد حاصل سوي وای په یو مشترک میکانیزم باندې سي دغه د جنگ د خاتمه لپاره او هغه شرایط پکې وای طالبان هم د تقانه سوي موږ دا نه غواړو مخ کې د خبرو په سر کې والي سبو وای ځین خلک دا لاسترولنی یادوي زه نه پوهېږم چې دغه لاسترولن دوی څه دي دا لوی معنی د حقوق بشر سیما سمر هم غواړي در حال کې تر ټولو ناقص د حقوق بشر همدغه سیما سمر دی دا د غزني د ولایت دی د جاغورو د ماته یې جنایت معلوم دی والي صاحب ته مونږ چې کله په ولایت کې جنایت به ورته خلکو کیسې کړي د حقوق د بشر ناقصه چې سیما سمر دی بل هېڅ حکم نشته هغه هم وایي دلته لاسترولنې له منځه څخه دي ته ولاړ شه دغه که ښځې موږ ښځو ته احترام لرو که دغه پنځه ښځې سي یا په تلویزیون کې اواز وایي دغه غواړي چې دغه ازادي دې نه وي ته ورسه پکتیکا ته ورسه ته هلمند ته ورسه ته غزني ته ورسه ته روزګان ته ورسه تر ټول افغانستان ته ورسه ښځې څه غواړي موږ خو د پنځو ښارو کې راوتلي دي د دین خلاف د شریعت خلاف باندې نو اوس سیما سمر ته به وایي چې ته په اسلامي حجاب کې نه ګرځې طالب سره سي دا هر څه اساسا هغه خو ډېر کوچني غږونه دي لوی غږونه همدا دي چې هغه څه چې موږ لاس راوړي دي هغه د بیان ازادي نظام اردو ځواکونه بنسټونه دغه د لاس راوړي دا نورې خبرې خو جزئي دي زه دا وایم د بیان ازادي د خلکو شرعي حق ده بالکل دا غږ چې تاسو پورته کوئ د افغانستان اساسي قانون سي په د ټولو منطقه کې راوګرځي د اسلام باندې برابر داسې قانون لکه د افغانستان دا نه ده د اردو ځواکونه په هېڅ صورت سره اردو د موږ عزت د افغانستان د ازادۍ لپاره قرباني ورکړې ده موږ پرې باندې ویاړو او هغه څه چې مخکې ورته وزیر صاحب اشاره وکړه کله ستانکزي څخه یو خبر ووتې دا اردو موږ نه منو د خلکو عکس العمل ولیدل او بیرته خپلې خبرې په شا ولاړ سنه دا موږ به دا اردو تقویه کوو دا اردو د موږ افتخار دی د افغانانو افتخار دی د ملک د ازادۍ ګټلې ده دا اوس هم تا په سنګر کې جنګېږي همدغه اردو ده هغه قرباني ورکوي د ملک د ازادۍ ډېره مننه سلامت شه شلګری صاحب جنرال صاحب څه ډول یو ملي ټیم باید جوړ شي چې د خبرو په هکله به هیڅوک هم خپله ملاحظه ونه لري چې څه په دې کې دخیل نه یم یو مسله دویم مسله دا ده چې د سولې په دغه پروسې کې څومره دا فرصتونه ویني چې طالب یا مجبور شي دې ته آماده شي چې حکومت من حیث مسؤول طرف ومني او خبرې دغه مرحله ته راورسیږي چې افغانان توقع لري ګوره تاسو چې طالبان تر اوسه پورې د افغانستان د خلکو سره د سولې په نامه لوبه کوي تاسو متوجه د خپلو ملګرو سره د پردې شاته چې هر څوک دي دوی لوبه کوي که نه وي تاسو په افغانستان کې وګورئ چې په خپله باندې د افغانستان حکومت په راس کې جمهور رئیس لکه شولګري صاحب چې ورته اشاره وکړه بدون د قید و شرطه د خبرو لپاره آماده دي هغه وي هر نوع تغییرات هر نوع شرایط چې طالبان لري زما سره دې میسته کینی خپل شرایط دی ووی چې موږ ورباندې خبرې وکړو په هغه وخت کې چې دوی خپل شرایط وویلې په هغه وخت کې درېمګړی کولی شي چې دا شرایط سره نږدې کړي د دواړو ترمنځ د خبرې سره نږدې کړي شورګیر صاحب ورته ډېره ښه اشاره وکړه په افغانستان کې در سره آماده دی چې هر ځای کې در سره خبرې وکړي په بهر کې در سره آماده دی هر ځای کې خبرې وکړي مګر ته په خپله باندې دې کې په خپله باندې ټینګې چې زه د افغانستان د حکومت سره خبرې نه کوم ګوره قانون اساسي خو د ډاکټر صاحب اشرف غنی قانون نه دی دا خو زموږ اساسي قانون دی د هېواد قانون دی په خپله ډاکټر صاحب اشرف غنی کولی شي په دې قانون کې تغییرات راولي خو نه شي کولی د دې لپاره یو لاره پکار ده په خپل طالبان چې په خپل راشي دلته د لوی جرګه جوړه کی په خپل بدی قانون کې به تغیرات را هر شی چې پکې نوښته کی پکې نوښته دي کی تغیر دي پکې راوړي خو د دې لپاره خو د خپل شرایط آماده کی بل خبره ده چې په خپل باندې ترڅو چې طالبان آماده نشي د حکومت سره ترڅو چې سیاسيون خپل आवाज یو ځای نه کړي د حکومت سره موږ سولې ته نشو رسیدلی دغه سیاسيون د خپل شخصي ګټو نه تیر شي دا خبره ده تاسو د حکومت په ګیلو کې یو ګیله دا عمل دل چې و امریکایانو هیڅ کله هغه فشار پر طالبان نه ور چې موږ سره خبره ته حاضر شي اوس امریکایان او سیاسيون به دغه یو زمينه برابر کړی چې طالبان مجبور کړی چې د هغه نه پرته خبره مخکې نه ځي ترڅو چې حکومت سره کینه نه اساسي لارې ده دا ګوره زه د امریکایانو مخالف نه یم مګر په خپله باندې هغه ورځ د پاکستان صدر اعظم اعلان کوي چې په افغانستان کې موږ دا حکومت دې ړنګ شي موقت حکومت دې جوړ شي هر څه دې ړنګ شي دې سر نه دې شروع شي
ګوره دلته دا مسولیت د چا دی؟ دا د امریکایانو دی چې پاکستان ته ووایي چې په ځای باندې کښېنه، یو د طالبانو سره مرسته کوي، وسلې ورکوي، ځای ورکوي، د هغو نه حمایه کوي، او په ضمن کې داسې خبرې کوي چې په خپله باندې دلته د خلکو روحیه خرابوي، په افغانستان کې د نظام د ورانول غواړي. ګوره نواز شریف دوی په خپله باندې په افغانستان کې نظام وران کړ. حتی ځینې مبصرینو خو لا دا شک وښود چې دا د امریکایانو خبره وه چې د پاکستان له خولې وشوله، یعنې دا یو شک هم پیدا شو حتی خلکو کې. ګوره که د امریکایانو خبره وي غلطه ده، او که چیرې پاکستان په خپله باندې دا خبره کړې وي، ګوره غلطه خبره ده، باید امریکایانو په پاکستان باندې فشار اچولی وي. تر اوسه پورې هغه لازم فشار په پاکستان باندې نشته د امریکا له خوا نه، زه تاسو ته دا بزغرده وایم، او په طالبانو باندې نشته دی. ګوره د افغانستان حکومت خبر نه دی امریکایان ورسره مذاکرات کوي، شپاړس ورځې ورسره ناست دی د خدای لپاره، او د افغانستان حکومت خبر نه دی. موږ ستراتیژیک تړون لرو د امریکا سره، امنیتی تړون لرو د امریکا سره. دغه امنیتی تړون کې راغلي دي که چیرې ته نه مانې، دوه کاله مخکې باید یو بل ته خبر ورکړي چې تر څو زه دا تړون نه مانم. تر امنیتی تړون لري، ستراتیژیک تړون د افغانستان د حکومت سره لري، د افغانستان د خلکو سره یې لري. دا زموږ پارلمان دا تایید کړی دی، شولګرای صاحب په پارلمان کې و، دا ته په د پارلمان تایید کړی دی، او ته شپاړس ورځې ورسره مذاکرات کوي او زه خبر نه یم. مانا چې کله چې موږ غواړو چې سولې ته ورسیږو، کله چې غواړو چې د وطن کې سوله راشي، دورانی خراب شي، لکه چې د دوستانو ورته اشاره وکړه، په دې کې د طالبانو مسؤلیت دی. هغوی غواړي، هغوی دا سوله د افغانستان د خلکو لپاره غواړي که د خپل ځان د حکومت لپاره. ګوره زه یو شی وایم، طالبانو خو دلته حکومت درلودو که نه، څوک مسونو؟ دلته خو حکومت موجود و، په دې ټول افغانستان کې جګړه نه وه. د طالبانو حکومت خو موږ لیدلی دی، اردوی درلوده نه، پولیس یې لرل نه، قانون اساسي و نه، څه شی کومه اداره وه نه، څه شی و چې موږ وویو چې دوی راشي او دلته به هر څه جوړ شي؟ ګوره د افغانستان خلک دي دلته، دا مشران ناست دي، د دوی غوندې په سلګونو مشران نور دي. طالبان دي بالاخره آماده شي دي سولې ته. ولې دا تشویش نه رفع کېږي په داسې حال کې چې سیاسون وایي، لکه دلته اکبرزاده صاحب چې اشاره وکړله، چې سیاسون همدا وایي چې آخره خبره به حکومت سره کېږي، امریکایان همدا وایي چې بین افغاني تفاهم نه پرته دا پروسه نتیجه نه ورکوي، حتی طالبان وایي چې نه، موږ به هغه شکل نه راځو چې راغلي ولو، موږ به د یو سیاسي مشارکت په بڼه باندې هر ډول مسالې ته قایل یاسو چې د افغانستان خلک یې غواړي. دا کافي نه دي دې مسایل د دې لپاره چې تشویشونه رفع شي؟ قطعا زه نه منم دا خبره چې دا تاسو چې وکړه خبره خو داسې نه ده کنه. تاسو سره چې په د طالبانو ویان خبرې وکړې، هغې کې کومه داسې خبره وه چې موږ سیاسي مشارکت کوو؟ هغوی تا ته وویلې چې موږ راځو دلته هر ځل سره جوړو. ما هغه ټوله ستا خبرې واورېدې، د هغوی خبرې و، دوستان دلته ناست دي، د هغه په خبرو کې کوم مشارکت و، د هغه په خبرو کې هغو فاتح لپاره راځي. ګوره تا نه مني، دا مشران نه مني، بل نه مني، حزب اسلامي نه مني، جمعیت نه مني، بل نه مني. موږ څه ویو؟ موږ بدون د حزب اسلامي نه کېږي، بدون د جمعیت نه کېږي، بدون د اتحاد اسلامي نه کېږي، بدون د دغه روشنفکران چې په افغانستان کې دي، دا دلته کې بدون د دوی نه نه کېږي. که چېرې موږ سوله غواړو، موږ ویو چې سولې ته که څوک غواړي، که څوک غواړي د افغانستان سره مینه ولري، حقیقي سولې ته دې راوړاندې شي. هغه حقیقي سوله همدغه ولسمشر دی، دغه سیاسیون دي زموږ، دغه مشران دي، د دوی نه د یو ټیم جوړ شي، او د طالبان دی آماده شي د دوی سره د خبرې وکړي. اوس څومره خوشبینه یاستئ؟ اوس لږ څه وضعیت متفاوت شوی دی، امریکایان هم لږ څه د خپل پخواني دریځ څخه چې همداسې په خپل سر روان، لږ څه په شا شوي برېښي، دغه رنګه سیاسونه مشورې کوي له حکومت سره. څومره خوشبیني لرئ چې دا ځل وضعیت متفاوت اوسي؟ یو شي ته چې زه خوشبینه یم، هغه دا یم چې جګړه د حل لاره نه ده. طالبان باید په دې باندې پوه شي چې شل کاله نور هم جګړه وکړي، دلته حکومت ته نشي رسېدلی، نو معنا بالاخره دوی باید سولې ته راوړاندې شي او د افغانستان د حکومت سره خپل سرونه نږدې کړي. هر نوه شرایط چې لري هغه وړاندې کړي، سیاسیون به پکې مداخله وکړي، دا مشران به پکې، که حکومت کوم شی نه مني، دا مشران شته، دا سیاسیون شته، په حکومت به فشار راوړي چې دغه شینه تیر شه او طالبانو ته دغه یو امتیاز ورکړه، دا دوه امتیازونه ورکا. مگر یو وری خود خپل شرایط وړاندې کی، او کستا شرایط یو دوی چې ته لری شې زه راځم کینم، خو تام د افغانستان خلکو نه منی، ته خودلته وی چا نه منلې کنه. نو معنا دا ده چې ته د سولې په خاطر راوړاندې شه، نه د دې فتح په خاطر. ډیر مننه کور ادم سلامت سدری وړم من منو څخه مننه کوم. د بحث موضوع مو حکومت تازه له سیاسونو سره، سیاسي او جهادي مشرانو سره مشورې پیل کړي. پرون هم دا د مشورو لړۍ پیل شو، او ظاهرا ویل شوی دی چې دا مشورې د سولې په حق د افغانانو د نظر د وحدت د رامنځته شوی دی، چې ټول د سولې په حکله یو واحد میکانیزم باندې توافق وکړي او د سولې په حکله واحد نظر ولري. دا په داسې حال کې ده چې ښاغلی خلیلزاد به له ښاغلي غني سره وګوري، او د سولې په حکله د شویو کارونو او د راتلونکو پلانونو په حکله به سره معلومات شریک کړي، او په دې حکله به خبرې اترې ولري. په دغسې مقطع کې سیاسونو مشورې حکومت سره
سره څومره اغیز درلودلی شي، د سیاسونو هم مسؤلیت څه دی، د حکومت مسؤلیت څه دی، او د ښاغلي خلیلزاد د امریکا د استازي په توګه د مسؤلیت څه دی. په دې هکله مېلمنو بحث وکړ. تر بیا هم پاک الله.